پخوا زمانه چې به لکه د یو بابا یک یو زیو نو هغه ته به یې کای څکوي یو به و که نه د بابا نور بچي نو خاوند مړ شو نو دی به چې سهار ووته نو ماښام به راته نو د چم ګاونډی ښځو ته دې تپوس وکړي پلانه وي دا عدلکورې چې سهار وځي د کور او ماسخوتن راځي نو دا دی چا سره ناست باسي څوک په کور کې هلک ته د الف نه بېوام نو له ورته لاس کوي وی نه دوره نیازبینې ما دا تو دی چې ته بندیوانې نه اوس خو لا پې تعلیم علم وکړي که نه پخوا خو دا خبرې نه وو نو بندیوانې خو ګوره که ټیک شي نو سینې پورې ماسي کور نو د هغې هم یو لور وه نو د مورې سوچ وکړه چې راشه کور ته به ووامه که را سره دوستي کوي نو ګوره که دی ټیک شو پوهېدنې سره نو د ده د اډر نه بهر تللې ده چې تللې ده نو هغې ته یې خبره کړې ده هغې ورته دا خو به ډېر ښه کار وشي او بس دا دې لور ده زه دې خور یم نو یو لینډ دی نو چې کله رالې ورته چې کله رالې نه زه اوس راغلی یم بس استاد یې راوستی نکاح یې ورته تړلی دی چې نکاح یې ورله وتړلو هغه یاره دی دوه خوشحالی راړې ځان سره چې ورته را نږدې شو نو د جینۍ مور ورته وي سبا عدلکورۍ دومره ولېږه چې لارې وشي ډوډۍ له دې دلته راشي بس هغې دوه خوشحالی راغلې چم ګاونډ کې ته خبره وکړه هغه له خو مې کوېدن وکړه مزابزب دي او عدلکورۍ دي او دا وروره خیر خانم ماسي دي چې میاړی ماسي دي ماسخوتن ورکره راتلې او دا مبارک شه مبارک شه زیه د غویانو نه اون کبکلو خو بس زه بندیوانې کړو چې دا خلک ته رخصت شو نو ورسره بانډ ته کېناست وایي بچی اوس ځان نه پېژنم او لینډ مې دله وکړې ښه نکاح مې وتړه کور کره دله او بله خوشحالي دا راکړه چې سهار بیا هغه راشي چې لارې بیا وشي نو دی ټوله شپه خوشحاله و تر سهاره یې خوب ونه کړه یو کمکلو چې شوګیره سړی وکړي نورو کمکل شي نو زه ته یې ویلم دا خپلې کپړې واچوه هېڅ طرح چې دی ښه سمبالو مې 12 بجې رارخصت کړ د غرمې ډوډۍ وه نو دې ولې ټېله ورکړه نیغ ځه بچې چې لکه چټۍ سارېږم نو دی چې د کوره راووت که نالی به راله ومه پکې ته وې بېبې وې چې نیغ ځه او زه به د بېبې منم چې هغې ماله دا خوشحالی راکړي نو چې راته نو سیند غاړې ته چې نږدې شوم د لارې منځ کې اوس غټه شوه ولاړه ده نو هغې ته د لرې نه وایي ډډې ته شه هغه کله ډډې ته کېږي هغه خو شوه وه نو چې ماښام شو نو ده به جولای د کاڼو ډکوله به ډزو دود به ایسته خوله دې وغېمه ته څه وایه چې دی په لار بدله کړي نو چې په هغې ستړی شو نو ورته یې تا خو را سره هم زد وکړو خو زه در سره هم زد کړو داسې درته خېږم په هغې د نه کوزېږم نو شوي ته ختلی غټ خرنډ و هغې ونیسلو چې ور ټوپ کړی دی نو پلوخان وګانو په جوړېږي نو دی وایي که دې ته لړې نو یې کوېدنه پاتې دا ډوډۍ خو ځان یې کلک کړی دی نو دې نیمه شپه کې وخواله را روان د ګوړی راغی نو هغه وخواله چې ته ولیدې نو ډېر زیات خوشحاله شوې زه دی به مې کوز کړي وخواله چې نږدې چې نیمه شپه وه ده ونه د خرنډې نه اواز ورکوي وکاکه ما خو د خدای دپاره کوز کړه وخواله نه 2-3 ټیزه ووته هغوی یو پیریان دي نو دی چې پوه کېږي ده نه خو بد لړ نو ورته یې وي ګبراوېږمه دا زه انسان یم پاس ختلو هم ښه شاک له دې هم بیا هوښیار شو نو یې پرېوتم نو دا خرنډ مې لاس وله راغی نو دا نیکي را سره وکړه نو هغه ورته یې تا به چا پلار کوز کړي دا ته کوم ځای کې ځوانډ دی وی چند درته زه ښیم خو ته ها وکړه نو هغه وایي راشه نیمه شپه ده دا ده سره یو نیکي ده وی ښه څه چلو په مې دا اوښ په کناره کړه چې دی ودرې نو د دې اوښ د پاسه ته ودرېږه نو زه به ستا په اوږو خپې کېدم ته به زما خپې ونیسې نو د اوښ په شا به کښېنې نو بس زه به درنه ټوپ کړم وخواله چې اوښ را نږدې کړه د اوښ د پاسه ودرېد نو هغه ناشنا اوښ په کرای راوسته خبرې یې وله هم نه منله چې ده د هغه خپو ته لاس اچولو نو اوښ خو ناشنا و نو هغه ته یې روان شوی دی نو دی ده سره ځوان پاتې شو نو ده ته یه د ډې تیزي
هغه پیسه کې زه ځان سره باندې ادا خو ما د کرایو پورا اوسته کده روښ د دې قیمت پر راکې هغه ورته یې ستا قیمت ته هم تیار خدا دعا کو چې خدای پاک هم په خیر سره کوس کی نیوی لاسو می کار پر خود د اوس په دبه وانه چې سوچ کو راشه دې رضا ساته چې ته لاس پرې نه دی نه زبر نو انا د ته پروا مو کو سو سار تلو غوندې ټیم د خلک راووت نو موږ سره به څه گزاره وکړي بس خلک براوت او د اسمات تاجمات ته بدن نه کېده دی خو نه سوچو کې کنوارو کو ته واړه راووت نو موږ د خیر کار نه دی کړی په ګټو با خلکو وراشه مړي وسې د جذباتو نه قربان کړ ټاپې کوله دی خو نه نو په دې اخران دی والا خواږه ولګي څو لګي دې لکه وای دا شته ته په کې د پور سره تاړه وګړه چې دې قربان کا هغه تاړي لټه سورګون تروسه نه اټک کیوم نه دی مونږ شي دا چای او یو کاکا په چای واچو نو بیا له مال بیا او کنه کیسه وکړه کاکا وای ونه کوم ملګری فرمایش کوي نه نه صاحب وګورئ کیسه او کیسه د وړو دي نغمه وو وړو نه بیا نه وړو نغمه وو چې ورته شوکی کاکا خوش ماما وړو نغمه وو نغمه ولې غراوله د ګلدار وو ماما